لا پښتو امریکا غاک سره د راشد خان د مراکې مهم ټکی څه وو؟ په 2023 نړیوال جام کې موږ د پاکستان په ماتولو سره په ټول هیواد کې خوشحالي حس کوله او په هر کور اختر ونوموړوی. موږ په هغه شپه تر سهاره پورې خوب نه دی کړی او ټوله شپه مو ګډه کوله. دوهم، راشد خان وایي، زه په لومړي ځل په 2013 کال کې د افغان لوبډلې لوبډل مشر شوم. په لومړیو کې په لوبډل مشرۍ نه پوهېدلم، هر څه رانه ګډوډ وو، خو په آی پي ایل او نورو لوبو کې تر لوبېدلو وروسته مې دا تجربه پخه شوه. دریم، راشد خان وایي، له دوبۍ چې کله افغانستان ته راتلم نو په تیاره کې راسره یوه افغان کورنۍ مخامخ شوه. زما په لیدلو ټول حیران شول او ویې ویل، ته چې افغانستان ته ځې لکه ټوله نړۍ چې افغانستان ته روانوي. هغه وایي، په رښتیا هم افغانان له موږ سره ځانګړې مینه لري. څلورم، نوموړی وایي، موږ چې په نړیوال جام کې دا څو بریاوې خپلې کړې نو د ټولو لوبغاړو زحمت او خواري وه، نه د یو او دوه لوبغاړو. پنځم، راشد خان وایي، په 2023 نړیوال جام کې د استرالیا ته د میچ بایلول اصلي علت تیکي چونو ډراپول وو، خو دا هغه لوبه وه چې د ټولو لوبغاړو د آینده کرکټ لپاره یو ښه درس او تجربه ده. په حاضر کې راشد خان وایي، موږ سرتیری یو او له هیڅ لوبډلې ویره نه لرو، په استعداد مو باور شته ده او له هرې لوبډلې سره چې مخامخ کیږو په خپل قوت به دوی ته ماتې ورکوو.